د خوبونو جزیرې. لیکوال جبران خلیل جبران. ژباړه زینب سالک. لوستونکي مرسل احمدزی. هوښیاري. بې شکه هوښیار او پوه انسان هغه دی چې په ډیره عاجزۍ او درناوي د الله جل جلاله په حضور کې ودرېږي او سر ټیټ کړي. د انسانیت معنا او د انسان اصالت پر رنګ، نسل او قوم پورې اړه نه لري، بلکې د هغه په پوهه، هوښیاري او نیکو کارونو پورې تړلی دی. ملګرو په یاد ولرئ چې په یو قوم یا ملت کې د شپون د هوښیار او پوه زوی اهمیت او ځای د پاچا له ناپوه او بې حکمته زوی ځنې ډیر او غوره دی. ته او پلار نیکه دي چې له هر نسل او ملت ځنې یې وی به، خو لوړتیا او اړتیا دې د پوهې او حکمت له امله شونې ده. همدا پوهه ده چې د غلو او داړمارو لاس ورته نشي رسیدی. د پوهې او حکمت کوم څراغ چې ستا په زړه کې بلیږي، بې له مرګه یې هیڅ څیز نشي مړ کولی. د هیڅ قوم ریښتینې شتمني د هغوی په سرو او سپینو کې نه ده نغښتې، بلکې ریښتینې شته یې پوهه، حکمت او د خلکو نیک کارونه دي. د روح پاکي د انسان څیرې ته نورانیت او ښکلا بښي او په کړنو کې یې درناوی، خواخوږي او لوړتیا زیږوي. د هر انسان روح د هغه په سترګو، څیره او کړنو کې څرګندیږي. زموږ څیره زموږ له خبرو او کړنې مو له ځان پوښتنې او خودۍ ځینې نشي جلا کېدی، ځکه زموږ ریښتینی کور زموږ روح دی او دا هر څه په روح کې وي. سترګې مو د روح دروازې دي او خبرې مو د هغه استازي دي. پوهه، حکمت او هوښیارتیا د ژوند وفادار ملګری دی او هیڅکله بې وفایي نه کوي. پوهه مو د سر تاج دی او هوښیاري مو امسا ده. هغه مهال چې دا دواړه څیزه ستا د لاس لاندې وي، نو د ټولې نړۍ خزانې ستاسو دي. کوم خلک چې ستاسو په ارزښت پوهیږي، له نسبي ورور نه مو ښه دی، ځکه چې ښایي خپل ورور مو له سمې پیژندنې ځنې بې برخې وي او لوړتیا او ارزښت مو ورته څرګند نه وي. له بې عقله او بیړه سره ملګرتیا کول داسې دي لکه له شرابي سره چې بحث کوي. الله تعالی تا ته پوهه، حکمت، عقل او هوښیاري درکړي. د فضل او کرم څښتن یې ګرځولی. دا څراغونه تل روښانه وساته او د هوښیارۍ او پوهې شمع د باالحوصۍ او بدیو له سیلیو وژغوره. هوښیاران خو د همدې شمعې په مټ د انسانیت لاره روښانوي. په یاد ولره، د زرګونو بې عقله، ړندو او ناپوهو کسانو په پرتله یو هوښیار او پوه انسان د شیطان او د هغه د لښکر مقابله په اسانۍ سره کولی شي او ذلیل دښمن ته خنډ پیدا کولی شي. هغه لږه پوهه چې د عمل جامه ور واغوستله شي، له هغې ډېرې پوهې ځنې غوره ده چې په عمل سره نه بدرګه کیږي. که خپله پوهه مو ونه توانېده چې لوړو معنوي درجو ته مو ورسوي او له مادیت ځینې مو لرې کړي، نو هیڅکله به هم حقیقت ته ونه شئ رسېدلی. که ستاسو پوهه ونه شي کولی چې انساني کمزورۍ او کړاوونه شاته پرېږدي او د پرمختګ لارې ته مو لارښوونه وکړي، نو باور وکړئ چې تاسو هیڅ ارزښت نه لرئ او تر قیامته به لالهانده اوسئ. د پوهانو او حکیمانو خبرې په غور واورئ او په خپل عملي ژوند کې وازمویئ. د حکمت خبرې واورئ او عمل پرې وکړئ. د بیا بیا اورېدو او تکرار له مخې ځان مه غټوئ، ځکه هغه څوک چې یوه خبره د ځان د هوښیار ښودلو لپاره بیا بیا تکراروي، د هغه خر په څیر دی چې ملا یې د کتابونو دروند بار کږه کړي وي، خو په یوه ټکي یې هم نه پوهیږي.
انسان د وخت بندیوان. اوږده ورځ راټوله شوه. شپه ورو ورو له لوړو څوکو راکوزیږي تر څو دا نرۍ رڼا هم وزبیښي. په لرې ونو کې ورور کې ځلیږي یا کوم برقي ګروپ نرۍ نرۍ ځلا پاشي. د خرابې هوا له کبله شنې پاڼې وچې شوي او غوټۍ ترمې ترمې دي. زما پر روح بې اندازې خفګان خور دی او خوښۍ داسې ژوندۍ تیروي لکه تیاره چې د رڼا جامونه نسکوروي. ای کاش چې زه پرون روح او یاد یې هیر کړی شم او هغه ترخې خاطرې هم چې راته یې پرېښي دي. سپوږمۍ د ډنډ په اوبو کې لامبي، ستوري د تل په څیر سترګکونه وهي او خمار خمار هواګانې ټالۍ وهي. همغه چاپېریال دی او همغه فضا ده، خو زما زړه د کمزورۍ له امله د ناکرارۍ په دریاب کې ورو ورو ډوبیږي، لکه د احساساتو د بوج تاب چې نشي راوړی. خو زه نن د دغه فکرونو څخه د امان غوښتونکی یم. غواړم د څه مودې لپاره د زمانې سختیو او کړاوونو سره په مخه ښه وکړم. د شپې تیاره پخیږي او زما اراده کلکیږي. ستوري د اسمان په پراخه سینه کې پټ پټونې کوي او ناکراره خیالونه په فضا کې څرخیږي. تیرې ورځې، کاش چې ما تیره ورځ هیرولی شوای او له تکلیفونو او دردونو ځنې سترګې پټولی شوای. کاش چې له شکونو او کړاوونو ځنې بې پروا شم او له شته او نشت ځنې بې خبره. بې اختیاره چیغه. ته وایې چې د ژوند له پیښو سره سره په خندا او خوشحالۍ باید ژوند وکړو. خو خوښي په اوس مهال کې خو همدا خوښي انجرود دی. د یو پیکه مسکا شاته هم زرګونه ستونزې او ربړې پټې دي. آیا سندره له درده ډکه نه ده؟ یا د توتکۍ چغار زړه سوری کوونکی نه دی؟ په سره غرمه کې چې کارغه کاغ کاغ کوي، نو آیا ته پکې ځور نه وینې؟ دا شین اسمان چې د ستورو او سپوږمۍ کور دی، تا یې د زړه په سرو وینو لړلې څنډې نه دي لیدلې چې په پراخه سینه یې د سرو وینو رودونه ګرځي؟ او نړۍ ځلوونکې سپوږمۍ چې د کائناتو له کوره تیاره شړي، د خزان په تړمه غرمه چې رنګ یې زیړ زیړ وي لکه د ناتوانۍ په سمندر کې چې ورو ورو ډوبیږي. څه معنا لري؟ د چنګ او رباب نغمې ماته خو د آهونو له مزرابه راوتلي ښکاري، او غیږې غیږې وریځې چې وریږي او په فضا کې ویشل کیږي، لکه د لیوني د چغو په پراخه فضا کې بې درکه شي، او د مظلومانو د وینو او اوښکو په څیر نه کوم ارزښت لري او نه جبران. ژړېدونکی سمندر، فریاد کوونکي څپې، شنې خو خپه او غلې پاڼې. راته ووایه چې خوښي اوس مهال انجرود ګرځېدلی او د هما سیوری ترې جوړ شوی. ته خپله ووایه هغه څیز به څنګه مومو چې له سره وجود نه لري، خوښي او خوشحالي.